ولا يخاو ما خيت بران ميشو بخدا تخاو ميكوني مخاو ميكوني باس خاو ما زياد ميشا ودي شو تا نسب شو بيدار بدي مخاو نرب تيم بزيزي عدي خود پرسان كدم قلت ما دي عدي ما عشق شدم مرخاو نمي برا بزادي هم قلت بور بچه هم چاشت خاو كدي خود دا جام عشقا نزن بز ما رزد فامي دي زايا كد خوب دوستا ما امروز آمدیم كي چند كلمة باش مكا بزنیم بزبان انگلیسی پشتو او دریا پارسی خوب با ما باشین مشروع میکنیم با انگلیسی Hello my friends as you know me already I am Adam Khan First of all I apologize for my accent because I have my own accent So I hope you understand me So guys today I'm going to be talking you why I make these videos and post them on YouTube So first of all I want to bring some laughter to lips of our suffering people because of 40 years war our people suffered enough and I think it's good to bring some laughter and some fun and some hope to really suffered people of Afghanistan okay then the second goal our second goal is to criticize the politicians and not allow them to become a dictator far from ethnicity and religion and we should not we as youth people of Afghanistan we should not repeat the mistake of our old generation okay what was the mistake of our older generation as we know Afghanistan is a multinational country so the older generation was really religious and ethnocentric or if you want to be a one nation please forget all those things okay yeah thank you very much thank you very much wa salamuna gran watan walo la kasanga chita zo pije za adam khaniam stas yo hewad wal nan baza tashrih kram ch wale za video gan jorawom aw pa youtube ke upload kam لکه څنګه چې تاسو پیژنئ زموږ چینل یو مزاغیه چینل ده موږ هغه کوو چې د خپلو جوړېدو خلکو په ژوندو خندا راوړو دوام زموږ دوامه یا هدف دا دی چې پر سیاستوالو نیوکه وکړو او اجازه ورنه وکړو چې دیکتاتوري شي د توکم او مذهب څخه لړې موږ نجات پرست توکمیز متمرکز او مذهبي خلق نه یو څکه چې تاسو او ما دا توکم نجات او مذهب پټاکلو کې هیڅ رول نه درلود زه کولی شم چې یو پښتون تاجک زارا اوزبیک یا کوم بل توکم پیدا شوی وي که موږ تاریخ ته وګورو نو پوه شو چې هیڅ توکمیز او مذهبي ډلې بریالۍ نه شوی دی د نازیانو او هیټلر څخه د کولون کودتا ته اپارتاید نو موږ د خپلوانو سره کومه ستونزه نه لرو پرته له هغه خلکو څخه چې خپل نظریات په نور باندې مجبوروي واه ورونه ما په تیر وختونه کې ویل چې زه د لهجه استفاده کوم ځکه چې دا زما سره مناسب ناراضي او موږ چاته ژبې او توکم په خاطر مسخره نه کوو و دا طبیعي دی چې یو پارسیبان پښتو وایي خو دا خپل لهجه لري چې تا په دې باندې هیڅوک ملامت نه ده او زه پیژنم وا دوستانو ډیر مننه او د خدای په امان وا دوستا ما پرم دیا تا ګلبوبو خبر نشده برم د کارایم برسوم که علی احمد باز ما را هیچ بیاب میکنه خو خدا حفظی میکنم از تمامی شما بیا کار نداری نه؟ یه مسلمان ها نه خدای دا پاره نه باش ما ایتاف تو گرسیم تو باز تا بیگوانا نه ایتاف تو گرسیم نه کمار ابروی مر میبری چکار میکنیم